دغه یوې ویډیو 78 میلیون ویوز خستی دي. دا جوړه په AI باندې شوې دي و دغه فیسبوک پیج د ما ولیدو صرف ورکې 15 ویډیوګانې اپلوډ کړي. 15 ویډیوګانې باندې 2,36,000 فالوور دي حاصل کړي دي. په میلیون کې دغه ویډیوګانې روانې دي. دا به جوړیږي څنګه طریقې درته ښیم ګورو ورته. که تاسو ته دغه ویډیو پروم ضرورت وي هغه به ما واتساپ چینل کې ورکړي. واتساپ چینل لینک تاسو ته فرست کمنټ کې میلويږي. که نه شو کېږي یو کمنټ وکړو بیا به درته شو شي هغه تاسو ځانو سره جوین کو. هغه نه تاسو دغه پروم کاپي کولی شو. په هغه کې صرف بس تاسو یو جانور نوم چینج کوو نور به تاسو ته همدغه قسم ویډیوګانې جوړیږي. څنګه به کوو ګورو ورته طریقه درته اوس وښیم. حاجی ملګرو تاسو اوس ویډیو څه شي کې جوړول غواړو غواړئ تاسو مرضي دي. که تاسو جمینای کې جوړو جمینای کې هم تاسو جوړولی شو. که تاسو ګوګل پرو کې جوړو یا یوټیوب کې جوړو صحیح دی. جمینای کې هم جوړیږي. جمینای طریقه ته وښیم نور به تاسو ته کېدای شي معلومې خوم دا جمینای ما کولاوه که څه کولاوه مکه پاسه ګوټ کې تاسو ته دا دو لین نشانې درکړی په دې کلیک کړو. دې نه به تاسو ویډیو سلیکټ کړو. چې ویډیو مو سلیکټ کړه دې کې لاندې آپشن یې درکړی دا کسې مسول لین وکړو ورته په دې به تاسو کلیک کړو. ویډیو سایز سلیکټ کړو. تاسو ویډیو څه لپاره جوړو فار ایگزامپل مو ټیک ټاک ته جوړو 9.16 باندې ما کلیک واخیستو. دې کې مو ته آپشن یې درکړی چې تاسو ورته پروم پیر کو. ما تاسو ته ویلو تاسو ته به د پروم څه کوم دی ما په یوټیوب سوري واتساپ چینل کې ملایږي. خو دې پروم کې مو ورته لیکلي چې تاسو مو ته ورکړي یوه بیزو جوړه کړو. لکه څه لیدلی شي تاسو به دا میکي په ځای ورته تاسو بل شی ورکړي اډ کولی شو. نوم ورته جانور والا چینج کوو. تاسو څه شی هم غواړو دا کس لیدلی شي مسول لین ورته وکړو. دغه لین ورته تاسو چینج کوو. صرف نوم جانور والا نور ورته تاسو بیا پیسټ کوو. زه اوس تاسو ته طریقه وښیم. ګوره دا کس دا ما الریډي پیسټ کړو. دا ورته اوس ما راواستول. څه راواستولو اوس به موږ ته دغه ویډیو جوړه کړي. لږ ټایم اخلي چې ویډیو څرنګه جوړیږي. ګورو ورته دا به لږ لوډینګ وکړي. زه به اوس تاسو ته واتساپ چینل طریقه خو وښیم چې هغه به تاسو څنګه جوین کړئ. حاجي دا واتساپ ما تاسو ته فرست کمنټ کې به لینک درکړی وي. دا ما والا بل نوی واتساپ چینل دی زوړ څه کوم لږه خراب شوی دی. په دې به تاسو کلیک واخلو. دا به تاسو داسې کولاو کړو. څه کولاو کړو دغه کیسه انټرفیس به راشي. دا الریډي ما جوین کړه تاسو سره به جوین نه وي. دا ویو چینل باندې کلیک واخلو. چې کلیک مو واخلو کنټینیو آپشن یې درکړو. په دې تاسو کلیک کړو ډایرکټ په ما چینل تاسو ته کولاو شي. زه هغه اوس پروم ورکې شیر کوم. دا ګوره کسې ما درته دا ویډیو پروم چې کوم دی دا ما ته در سینډ کړو. دې نه تاسو دا اسانه سره بیا کاپي کولی شو. او دې کې کله تاسو دا کولاو کړو لاندې دې کې فالو آپشن به درکړي. دا به ځان سره فالو کوو صحیح دی. کله مو فالو کړو بیا به زه پروم ته شیر کوم تاسو ته میلویږي. پاسه نوټیفیکیشن نشان خو درکړي هغه څه هلته کړو نو ډایرکټ به تاسو ته میلویږي. زه به اوس لاړ شم هغه جمینای ته مو پروم پر کړو. دا اوس سرچ چالو دی. دا کس اوس مو ته ویډیو چې کومه دی دا جمینای جوړي. جمینای خو تقریبا 8-9 ویډیو تاسو ته بالکل فری جوړي په یوه جیمیل باندې. بیا تاسو ورته جیمیل چینج کوو نو تاسو والا ویډیو چې کومه دی هغه به ریډي کېږي. دا اوس سرچ چالو دی. زه دا ریکارډینګ بندوم چې کله ویډیو ریډي شي بیا ته آن کړم. حاجي ملګري فاینلي مو والا ویډیو چې کومه دی دا هغه ریډي شوه. کس لیدلی شي ته تاسو ګوره دا یو پارټ جوړو که نورې جوړه دي څه ساوند خو یې ته وګورو. کس دا اوس ورته مونږ بیزو ورکړې وه. ته اوس مغه بیزو سټیل کې وملیده. دا اوس ته تاسو غواړو یاره دې ته مو چینج کړو. نجیب غابت مو څنګه چینج کوو تاسو به څه وکړو. اندا پروم الریډي تاسو ته واتساپ کې سینډ کړو. دا به دا چې تاسو څه وکړو کاپي کړو دې ته به راشو. دا به تاسو دې پیسټ کړو. چې پیسټ مو کړو دې مور ته بیزو نوم ورکړه ورته منټ لیدلی شي ته د زه تاسو لین وکړم. دا کس لیدلی شي دا په دې به تاسو کلیک واخلو. اوس دې کې تاسو بل څه ورته ویر دې کې اوس مو ته ورکوم کیټ CAT دا کیټ مو ورکړو ته لیدلی شي. دا به زه اوس ورته ورسینډ کړم. دا ورسینډ کړم کله کله ایشو ورکې راځي نیټ ایشو وي تاسو سره بیا وجه نه دا ورکې راتللی شي صحیح. دا به لاندې ټایم اخلي ځکه څه فری مو جوړونه غواړم که نه. دا اوس لوډینګ چالو دی. موږ ته به دغه کوم اوس راواخلي. د دومتي ویډیو مې ځکه تاسو ته جوړه کړه چې تاسو ورباندې پوه شو چې مثال کې تاسو یې نوم چینج کړ نو هغه اوس بیا جوړیږي که نه جوړیږي صحیح. دا اوس سټارټ دی. زه د ویډیو سټاپ کوم بیا ته سټارټوم. نیټ ایشو وي کسې کله کله بیا کار تاسو سره نه کوي. او دې کې موږ ته لاندې کسې د ویډیو اوس بله دومتي هم چالو کړه صحیح دی. دا مو ځکه ته دوی ویډیو جوړې کړئ چې تاسو ورباندې لږ پوه شئ. نو دغه قسم به تاسو دغه ویډیوګانې جوړو ځکه ما ته دا دویمه ویډیو هم ورباندې ټرای وکړم ولې چې تاسو ورباندې پوه شو صحیح دی. تاسو صرف ورته نوم چینج کوو. ما ورته پروم چې کوم درکړی دی په واتساپ کې هغه بیزو والا و نو هغه ځنه تاسو ورکې چینج کولی شو. اندازې ډاګ والا مثال کې کیټ والا نور تاسو کوم یو خوښ وي څه شي ځناور هغه تاسو ورکې ورکولی شو صحیح. دا اوس ویډیو سټارټ دی. دا به اوس موږ ته کریکټ شي کسې جوړه شوه. زه تاسو ته اوس دا ښیم. دا اوس وګورو پیشو والا کس لیدلی شي دا وګورو اوس هغه ما چې سټیل کې وملیده. ډېر زبردست ویډیوګانې جوړېږي. ته ما تاسو ته جمینای کې جوړې کړي نه دغه طریقه وه صحیح. که نور څه مشکل وي کمنټ کې تاسو لیکلی شو. انشاءالله په مسله به تاسو ته حل کوم. نوې ویډیو دپاره اکاونټ فالو کړو چې چېرته خوشحاله اوسو. د لوی الله په امان.